سلامونه کله ماشه درنو لدونکو هله من نن تاسو ټول دا روغ جوړ او خوشاله سي قدرمن لدونکو د کابل خار په بیلا بیلو څلور لارو کې ترافیکی اشاره لګیدلې دي دغه اشاره په تقریبا لاسو څلور لارو کې اشاریان کې لګیدلې دي چې هوادوال مو هم ورته ډیر خوشاله دي او اشاره ډیر ښه مراتی او تاسو په تصویر کې ګورئ چې اشاره سرکیږي او دغه موټر ټول مجبور دي چې اشاره ته ودرېږي درنو لدونکو بلا بلا څلور لارو یا چارایانو ته بزو او د چارایانو و تاسو ته تصویرونه اخلو چې ترافیکی اشاره به کې لګیدل تاسو په تصویر کې ولیدل هغه دوه موټر غوښتل چې اشاره ته خطیر شو خو هلته ترافیک راغی او هغوی ودرول درنو لدونکو تاسو نظر تر پای شیبو ملتیا وکړئ ورزو بلا بلا څلور لارو یا چارایانو ته تصویرونه به اخلو او تاسو نظر تر پای شیبو ملتیا وکړئ زموږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ
you.